شالوم ګرانو اوریدونکو خویندو او وروڼو ستړي مه سئ خدای دې وکړي چې جوړ او روغ یاست دوستانو زما هیله او دعا همیشه د خدای څخه دا ده چې تاسې د هغه د مینې بخښنې فیض رحمت او محبت څخه برخمن سئ او د خدای برکتونه او نعمتونه دې همیشه ستاسې په ژوند کښې شتون ولري او موجود وي ګرانو ملګرو دا د مسیحي افغانانو انټرنیټي تلویزیون دی او موږ د دې تلویزیون د خپرونو د لارې په واسطه هڅه کوو چې تاسو ته د خدای د کلام څخه هغه مهم موضوعات چې زموږ او ستاسې په ژوند پورې اړه لري پوه کړو او تاسو ته معلومات درکړو یعنې موږ هڅه کوو چې تاسو ته د هغه رښتیني خدای په هکله معلومات درکړو د هغه د ذات او د هغه د اصلیت په هکله تاسو ته معلومات درکړو چې خدای څوک دی رښتینی او اصلي او حقیقي خدای څوک دی او دا چې د هغه خدای احکام کوم دي د هغه خدای ویناوې په کوم کتاب کې شتون لري یا موجود دي چې موږ دا زموږ هدف دی دا زموږ موخه ده چې تاسو ته د دغو موضوعاتو په هکله معلومات درکړو دوستانو زموږ د دې خپرونې موضوع دا ده چې مسیحیان پر دوزخ او جنت باندې باور لري یعنې موږ مسیحیان داسې باور لرو چې کله انسانان مړه کیږي او کله چې دا ټول انسانان مړه سي او د قیامت او دا دنیا ختمه سي نو حاله به داسې ورځ راسي چې ګرده د مړي کوم چې دي هغه به بیرته راژوندي سي او د خدای حضور ته به ودرېږي او خدای به پر هغوی باندې قضاوت وکړي هغه خلک چې په رښتیني حقیقي خدای باندې باور لري هغوی به جنت ته ولاړ سي او هغه خلک چې په رښتیني او حقیقي خدای باندې باور ونه لري نو هغوی به چیرې ولاړ سي او دوزخ ته ولاړ سي نو دا د مسیحیانو عقیده ده یعنې مسیحیان هم جنت مني هم دوزخ مني خو په خواشني سره موږ همیشه د ځینو ملګرو دوستانو او انډیوالانو څخه اورو چې هغوی داسې یو سوچ او باور لري چې مسیحیان نه جنت مني نه دوزخ مني مسیحیان پر جنت او دوزخ باندې باور نه لري او مسیحیان بس داسې یو عقیده لري چې کله د دنیا ختمه سي نو هر څه به ختمه سي او خو دا خبر حقیقت نه لري زموږ هغه انډیوالان دوستان او ملګري کوم چې دي هغوی خطا وتلي دي او پر حقیقت باندې نه دي خبر او حقیقت نه دي ورته معلوم نو په کار دا دی چې هغوی د ځانونه خپل ځانونه په رښتیا باندې پوه کړي په رښتیاګو باندې پوه کړي او هغوی د راسي د مسیحیت په هکله زموږ څخه معلومات حاصل کړي موږ به پوره معلومات ورته ورکړو خو حقیقت دا دی رښتیا دا ده چې مسیحیان پر جنت او دوزخ باندې باور لري مسیحیان دوزخ او جنت دواړه مني مسیحیان داسې یو سوچ لري چې کله دا دنیا ختمه سي نو ټول ګرده مړي به راژوندي سي د خدای حضور ته به ودرېږي او هلته به د هغوی څخه پوښتنې وسي هغه خلک چې په رښتیني حقیقي خدای باندې باور لري یعنې مسیحیان دي د هغوی څخه به هېڅ ډول پوښتنه ونیسي هغوی به جنت ته ولاړ سي خو هغه خلک چې په رښتیني حقیقي خدای باندې باور ونه لري د هغوی څخه به پوښتنې وسي او د پوښتنو څخه وروسته به هغوی د خدای تر قضاوت لاندې راسي او دوزخ ته به ولاړ سي یعنې مطلب دا دی چې دغه دنیا چې ده کومه دنیا چې موږ پکښې ژوند کوو دا زموږ دپاره یو امتحان او ازموینه ده او موږ باید د دې ازموینې څخه ډېر داسې یو ګټور ګټه پورته کړو یعنې مطلب دا دی چې موږ په دغه ازموینه کې باید چې بریالي راووځو او باید چې هڅه وکړو کوشش وکړو چې په دغه دنیا کې د خدای پر کلام باندې ایمان راوړو د خدای پر ذات باندې د هغه پر اصلیت باندې باید ځانونه پوه کړو پر هغه باندې ایمان راوړو او خدای ومنو کم خدای هغه خدای چې رښتینی خدای دی کم خدای چې هغه حقیقي خدای دی هغه خدای چې د مینې خدای دی هغه خدای چې د بخښنې خدای دی یعنی ځینې خلک پر خدای باندې باور لري او سوچ کوي چې خدای د جهاد خدای دی یعنی خدای د جنگونو او د غزاو خدای دی دوی دا سوچ کوي چې د اسلام دغه خدای چې دی هغه حقیقي خدای دی خدا خبره رښتیا نه لري ځینې خلک بیا سوچ کوي چې د هندوانو کم خدای چې دی هغه اصلي او حقیقي خدای دی ځینې خلک دا سوچ کوي چې د بودایانو خدای ده داسې نورو مذاهب او ادیانو خدایان کوم چې دي خلک پر هغو ټولو باندې باور لري خو دا یو غلط باور یو غلط عقیده ده انسان باید چې پر رښتیني خدای باندې ایمان راوړي پر حقیقي خدای باندې ایمان راوړي او موږ یو رښتینی خدای څنګه پیژنو د رښتیني خدای پیژندنه داسې کیږي چې
انسان باید د هغه خدای کلام وایي، یعنی دا خدای هغه ویناوي چې د هغه ووایي. که چیرې هغه ویناوي د محبت او د بخښنې په هکله وي، نو تاسې پوه سئ چې هغه خدای د مینې او د بخښنې خدای دی. یعنی زموږ خدای کوم چې حقیقي خدای دی، حقیقي خدای چې یسوع مسیح دی، هغه وایي چې زه د مینې او محبت خدای یم، او زما حکم ستاسې دپاره دا دی چې تاسې د ټول بشر سره مینه وکړئ، او هر هغه سړی چې مینه کوي هغه زما څخه دی، هغه زما چې دی ایماندار دی، یعنی پر ما باندې ایمان لري. او هر هغه سړی چې مینه نه کوي د چا سره، د ټولو انسانانو سره، هغه زما څخه نه دی، هغه په حقیقت کې ایماندار نه دی، ایمان نه لري، هغه خدای نه مني. هغه داسې سوچ کوي چې کله زه غزا وکړم، جهاد وکړم، خلک ووژنم، نو دغه د خدای لاره ده او خدای به زما څخه خوشحاله سي. خو دا ګر سره یوه غلطه خبره ده. خدای د انسان څخه غواړي چې انسان دې خپل د خدای او د نورو مخلوقات سره په ځانګړې توګه په انسانانو سره مینه وکړي. نو دوستانو، د رښتیني خدای پیژندنه ډیره اسانه ده. که چیرې ستاسې خدای، هغه خدای چې تاسې پر هغه باندې باور لري، هغه دا نه درته وایي چې دغه سړی کافر دی، هغه مرتد دی، هغه مرتجع دی، هغه مرتشي دی، او داسې دی او هغسې دی. که چیرې خدای دا خبره نه درته کوي او تا ته نه وایي چې ته یوازې مطلب د دغه ډلې سره مینه وکړه او د نور انسانانو سره کوم چې مسلمانان نه دي د هغوی څخه کرکه وکړه، د هغوی څخه نفرت وکړه، هغوی مرتد وبوله، هغوی کافر وبوله. که چیرې خدای داسې خبرې کوي د هغه په کلام یا کتاب چې دا خبرې نوشته یا لیکل سوي دي، هغه بیا خدای نه دی، هغه شیطان دی. هغه غواړي چې انسانان یو د بل څخه جلا کړي، ځکه چې حقیقي او رښتینی خدای هغه وایي چې تاسو د ټولو انسانانو سره مینه وکړئ. کله چې موږ د ټولو انسانانو د ګردو انسانانو سره مینه کوو، نو حاله دی هغه وخت دی چې انسانان متوجه کیږي او انسانان هغه کم توپیر چې دی چې هغه د خدای د خوا څخه دی، چې هغه د مینې او د بخښنې توپیر او فرق دی، هغه په موږ کښې ویني او وایي چې دغه سړی چې دی د نور انسانانو سره فرق لري، توپیر لري، دغه سړی زما سره مینه کوي، زه دغه سړي په مقابل نفرت لرم، کې کرکه لرم، خو دی زما سره مینه کوي. بیا خلک راځي زما څخه حتما پوښتنه کوي چې ته د ټولو انسانانو سره مینه کوي، زما سره مینه کوي، حتی د هغو خلکو سره مینه کوي چې ستا څخه کرکه لري، نو ته ولې دا کار کوې؟ زه بیا ورته وایم چې دا خو زما د خدای حکم دی چې ته د ټولو انسانانو سره مینه وکړه، د هېڅ چا څخه کرکه مه کوه، او ته د مینې په واسطه د انسانانو زړونه راوګټه. نو حاله دی چې موږ کولی شو چې د ټولو انسانانو زړونه د خدای دپاره راوګټو او خلک د راسي او پر خدای، پر حقیقي او رښتیني خدای باندې چې د مینې او محبت خدای دی ایمان راوړي. نو دوستانو، دا دنیا چې ده زموږ ستاسې دپاره یوه ازموینه ده چې موږ باید پر رښتیني خدای باندې ایمان راوړو، خپل هغه رښتینی خدای وپېژنو، هغه کم څښتن چې دی، هغه لوی څښتن چې دی، خدای تعالی چې دی، هغه باندې باید موږ ایمان راوړو. دوستانو، که چیرې تاسو د اسلام پر خدای باندې ایمان ولرئ، هغه خدای نه دی. هغه څه وایي؟ هغه بس دا وایي چې تاسې د یوازې د مسلمانانو سره مینه وکړئ. هغه هم بیا د مسلمانانو په هکله مطلب هر ډول خبرې کوي چې دا شیعه دی، دا سني دی، دا هسې دی او هغسې دی. هغه وایي چې هغه د هغو خلکو سره چې مسلمانان نه دي د هغوی څخه کرکه وکړي. نو دا خو رښتینی خدای نه دی. خدای که چیرې دا رښتینی خدای وایي، یعنی د اسلام خدای، نو دا به نو رښتینی خدای خو خلکو ته وایي چې تاسې د ټولو خلکو سره مینه وکړئ، د مینې په واسطه، د بخښنې په واسطه تاسې ولاړ شئ د خلکو زړونه راوګټئ. نو دا د اسلام کوم خدای چې د هغه حقیقي خدای نه دی. نو په کار دا دی چې موږ په دغه دنیا کې پر اصلي او حقیقي خدای باندې ایمان راوړو، او کله چې بیا مړه کیږو، بیا زموږ روح ځي د خدای سره اوسیږي، هغه ځای چې خدای دی، یعنی زموږ روح په بشپړ ارامش کښې د خدای سره اوسیږي. او کله چې بیا د بیرته راژوندي کېدو یا د قیامت ورځ راځي، موږ هم د ټولو انسانانو سره یو ځای نوي بدنونه اخلو، بیرته راژوندي کېږو، د خدای په حضور کښې درېږو. خدای بیا ما ته وایي چې ته خو هغه سړی یې چې ایماندار یې، پر حقیقي او رښتیني خدای باندې دې ایمان درلودی،
او ایمان لري نو ته د خدای تر پوښتنو لاندې نه راځي، خدای ستاسو هیڅ ډول پوښتنه نه کوي، ته به جنت ته ځې. نو هغه خلک چې په رښتیني خدای باندې عقیده ولري، باور ولري، د قیامت پر ورځ باندې کله چې ټول انسانان بیرته راژوندي سي، هغوی د خدای تر پوښتنې لاندې نه راځي، خدای د هغوی څخه هېڅ ډول پوښتنه یا پوښتنې نه کوي او هغوی جنت ته ځي. خو هغه خلک چې په دغه دنیا کې ځي، د مسلمان پر خدای باندې ایمان راوړي، د هندو پر خدای باندې ایمان راوړي، د بودایي پر خدای باندې بودایانو پر خدای باندې ایمان راوړي، هغه خلک بیا د دوزخ پر ورځ، د قیامت پر ورځ باندې د هغوی څخه پوښتنه کېږي چې ولې دا دنیا چې وه خو ستا دپاره یوه ازموینه وه، نو تا ولې د دغې ازموینې څخه استفاده ونه کړه؟ نو تا ولې پر رښتیني خدای باندې ایمان رانوی؟ خو حالت یو سړی و، د هغه نوم موبایل و، هغه هم پښتون و، پر پښتو ژبه باندې غږېدله، نو هغه خو د هغه د کومې خپرونې چې وې، د تلویزیون چې و، هغه خو ستاسې دپاره وه چې تاسې راسئ رښتینی خدای وپېژنئ. نو ستاسو حقیقت هم پټ نه و، هر څه درته معلوم و. نو ته ولې د اسلام د خدای څخه، ته ولې اسلام د خدای څخه لاس ونه کښئ؟ ولې رانلې پر اصلي او حقیقي خدای باندې ایمان رانوئ؟ نو دا پوښتنه حتما ستاسې څخه کېږي چې د قیامت پر ورځ باندې ستاسې څخه دا پوښتنه کېږي چې ولې د عبید پر خبره د هغه په خوله دې نه کوله، چې هغه درته نارې ویلې چې راسئ پر رښتیني خدای باندې ایمان راوئ، پر حقیقي خدای باندې ایمان راوئ، دا د اسلام خدای چې دی دا حقیقي خدای نه دی. خو تاسې به هغه ته ښکنځل کوئ او د هغه پر ضد واست او بدې ردې به دې ورته ویلئ. نو دا پوښتنې حتما ستاسې څخه کېږي د قیامت پر ورځ باندې. خو د دې دپاره چې موږ د خدای د قضاوت سره مخامخ ونیسو، په کار دا دی چې موږ دا نن د ځان سره داسې یو پرېکړه او تصمیم ونیسي چې راسئ د خدای کلام سره ووایو، د خدای پر کلام باندې ځان پوه کړو، رښتینی او حقیقي خدای وپېژنو، تر څو چې د قیامت پر ورځ باندې د قضاوت سره، د خدای د قضاوت سره مخامخ ونیسو او بې له کومې پوښتنې و جنت ته ولاړ سو. که چېرې دا کار ونه کړو، نو موږ همدا نن د ځان سره دا پرېکړه کړې ده چې زه نه غواړم چې په رښتیني او حقیقي خدای باندې ځان پوه کړم. دغه د اسلام خدای چې دی، د هغه حقیقي خدای دی، د هغه حقیقي خدای دی، د هغه رښتینی خدای دی، او دا څه چې عبید وایي، دا څه چې د خدای کلام وایي، دا ټول درواغ دی. موږ نه غواړو چې حتی د رښتیني خدای پر ذات باندې ځان پوه کړو، د هغه په هکله معلومات حاصل کړو، دا د انجیل کتاب ووایو چې پر حقیقت باندې ځانونه خبر کړو. نو دا ستاسې خپله پرېکړه ده. بیا د قیامت پر ورځ باندې تاسې د خدای د قضاوت سره مخامخ کېږئ او دا ستاسې خپله پرېکړه ده چې تاسې نه غواړئ چې جنت ته ولاړ شئ. که چېرې یو سړی نه غواړي چې جنت ته ولاړ شي، ځکه چې جنت خو د ایماندارانو ځای وي، او ته نن راځې پر یو د اسلام پر خدای باندې ایمان راوړي چې هغه خدای نه دی، هغه شیطان دی، نو ته خو به خامخا دوزخ ته ځې، ځکه چې جنت خو ستا دپاره نه دی. او دوزخ داسې ځای دی چې هغه خلک کوم چې نه غواړي پر خدای باندې ایمان راوړي، پر رښتیني خدای باندې، هغوی و دوزخ ته ځي. نو دوستانو، دا یو د انجیل پیغام و، کوم پیغام چې خدای د انسان دپاره لري او غواړي چې دا پیغام انسانانو ته ورسوي، یعنې زما د لارې، د نورو خلکو د لارې و تاسې ته ورسوي. دا پیغام و تاسې ټولو ته در ورسېدی او تاسې اوس پوهېږئ چې د خدای پیغام ستاسې دپاره څه دی. رښتینی خدای، حقیقي خدای، کوم چې د مینې او محبت خدای دی، هغه غواړي چې تاسې دغه د اسلام او د نورو غلطو خدایانو څخه لاس واخلئ او راسئ پر هغه باندې چې هغه رښتینی خدای دی، حقیقي خدای دی، پر هغه باندې ایمان راوړئ. موږ مسیحیان پر دې باندې باور لرو چې جنت او دوزخ شته. جنت د ایماندارانو ځای او دوزخ د هغو خلکو ځای چې نه غواړي پر خدای باندې ایمان راوړي. او کوم خدای؟ هغه خدای چې د مینې او د محبت خدای دی، د بخښنې خدای دی. نو دوستانو، تاسو هیڅکله هم داسې سوچ مه کوئ چې مسیحیان پر دوزخ او جنت باندې باور نه لري. مسیحیان حتما، یو سړی که چیرې مسیحي وي، هغه پر جنت او دوزخ باندې باور لري، ځکه چې دا انجیل راته وایي چې تاسې پر جنت او دوزخ باندې باور ولرئ. نو که چیرې تاسو غواړئ چې
د انجیل څخه د جنت او دوزخ په هکله معلومات حاصل کړئ، تاسو د متی کتاب 25 باب ولولئ. د متی کتاب 25 باب واست او هلته به تاسې د جنت او دوزخ په هکله معلومات حاصل کړئ. زه به یو څو آیتونه درته ووایم د متی 25 باب. زه به تاسې ته 26 آیت وایم. وایي هغه خلک چې په رښتینی خدای باندې ایمان را نه وړي هغوی به تل عمري عذاب ته ولاړ سي. عمري عذاب یعنې دوزخ. خو صادقان یعنې هغه خلک چې پر خدای باندې په رښتیني خدای باندې ایمان ولري هغوی به د تل ژوندون بیا مومي. تل ژوندون یعنې جنت. نو کلام د خدای کلام د هغه انجیل وایي چې هغه خلک چې د خدای پر خدای باندې ایمان را نه وړي نو پر رښتینی خدای باندې پر حقیقي خدای باندې کوم چې د مینې او محبت خدای دی هغوی څه وایي د تل عمري عذاب سره مخامخ سي چې موږ یې دوزخ بولو. او صادقان هغه خلک چې صادقان دي، راستکاران دي، راستبازان دي، یعنې ایمانداران دي او پر خدای باندې باور لري. کم خدای چې هغه رښتینی او حقیقي خدای دی، د مینې او محبت خدای دی، نو هغوی به د تل ژوندون بیا مومي یا حاصل کړي. هغه ژوندون چې پایله نه لري او نه ختمیږي، یعنې موږ یې څه شي بولو؟ جنت بولو دوستانو. او که چیرې تاسو غواړئ چې بیا هم د جنت او دوزخ په هکله نور هم معلومات حاصل کړئ، زما هدف دا دی چې د انجیل څخه نو تاسو د مکاشفې کتاب 20 باب ووایاست. او دلته د مکاشفې کتاب په 20 باب کې خدای داسې فرمایي، وایي چې 20 او 21 باب 20 باب کې دلته د دوزخ په هکله پوره معلومات ورکړل سوی دی. دا چې کم خلک دوزخ ته ځي، دوزخ سره کم یو ځای دی، چیرې دی او هلته څه پیښیږي. کم خلک و دوزخ ته ځي، دوزخ چیرې دی، سره کم ځای دی او هلته کم شیان پیښیږي. او 21 باب چې دی دلته بیا د جنت په هکله معلومات ورکړل سوی دی چې جنت سره کم یو ځای دی او کم خلک و جنت ته ځي، جنت چیرې دی او هلته خلک څه شي کوي. یعنې د دوزخ او د جنت په هکله پوره معلومات ورکړل سوی دی. او که چیرې معلومات یو جمع کلمه وي نو بیا معلومات ورکړل سوي دي. خو اوس موږ په عامه ژبه وایو چې معلومات ورکړل سوی دي، خو په حقیقت کې باید وایو چې معلومات، ځکه چې دا یو جمع کلمه ده، معلومات ورکړل سوي دي، یعنې پوره معلومات. نو دوستانو مسیحیان پر جنت او دوزخ باندې باور لري. جنت او دوزخ دوه حقیقي ځایونه دي او دا داسې ځایونه دي چې د انسانانو لپاره جوړ شوي دي. جنت چې دی د هغو انسانانو لپاره چې پر خدای باندې ایمان ولري، او دوزخ د هغو انسانانو لپاره چې پر خدای باندې ایمان ونه لري او بې ایمانه د دې دنیا څخه ولاړ شي. کله چې زه وایم بې ایمانه، نو زما مطلب دا دی هغه انسانان چې د اسلام، هندو، بودایي، بهایي، دغه او هغه او هغه او هغه غلطو خدایانو باندې ایمان لري، هغوی بې ایمانه د دې دنیا څخه ځي. یوازې هغه خلک چې پر رښتینی خدای باندې چې یسوع مسیح دی، هغه د مینې او د محبت خدای دی، هغه ژغورونکی خدای دی، یوازې پر هغه خدای باندې باور ولري چې پوره تعریف یې دلته په دغه کتاب کې سوی دی چې پر هغه خدای باندې ایمان ولري، نو هغه خلک به جنت ته ولاړ سي. مننه دوستانو، دا یو لنډه خپرونه وه د جنت او دوزخ په هکله، یعنې دا چې مسیحیان پر جنت او دوزخ باندې باور لري. تر بلې خپرونې پورې چې بیا هم ستاسې یو خدمت ته حاضرېږم، تاسې ټول پر مسیح عیسی باندې سپارم. مسیح عیسی مو مل شه، ښه ژوند او ښې چارې. امین.